अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। नन ज़मूंग टॉपिक ते द प्रोडक्टिव कप और नॉन प्रोडक्टिव कप په باره کې मतलब هغه سیرپ کوم چې په بلغمي ټوخي کې کار کوي او کوم چې په وچ ټوخي کې کار کوي. بلغمي ټوخي کې به زیاتره زموږ سره امونیم کلوراید او امینوفایلین موجود وي. دا تاسو کته شي امینوفایلین کار دا دی چې کله زموږ لنګز کې مطلب پپړو کې سموث مسلز کې د انفیکشن د وجې یا د بلغم د وجې څه قسم رکاوټ راشي نو امینوفایلین کار دا دی چې دا هغه رکاوټ ختموي، سموث مسلز چې دی هغه ریلیکس کوي او بلغم بهر ته راوباسي. امینوفایلین چې کوم دی دا ایتایلین ډایمین سالټ دی کوم چې زموږ په باډي کې تیوفایلین ته کنورټ کیږي. تیوفایلین په چې کې په زیات مقدار کې موجود وي. تاسو به اکثر خیال کړی وي چې په کور کې اکثر زنانه وي یا کوم ماشوم چې سینه خراب وي سورچه ورله ورکا نو دغه وجه ده چې تیوفایلین کار دا دی چې دا سموث مسلز ریلیکس کوي. او بل طرف ته کوم موږ وګورو د وچ ټوخي لپاره چې کوم سیرپ استعمالیږي نو هغې ته ډي ایم هم ویلی کیږي. ډي ایم ورته ځکه وایي چې په دې کې یو قسم له اکټیو انګریډینټ دی چې ورته ډیکسټرومیترپین ویلی شي. دا وګورئ که موږ وګورو نو په هر یو وچ ټوخي په سیرپ کې به ډیکسټرومیترپین موجود وي. داسې په دې کې هم موجود دی. دا اصل کې کوډین دی، د دې سنټرلی ایکشن دی. دا صرف انټیټسیو ډرګ دی، مطلب صرف ټوخي کې کار کوي، صرف کپ ریسپټر سنسیټیویټي ختموي، په بلغم وباسو کې دا هیڅ قسم کار نه کوي. شکریہ.